بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم نن چې زمونږ کوم ټاپک دی اغه ملٹی ڈیسیپلینری اپروچ ٹو دا سٹڈی اف بایولوجی چې بایولوجی چې کوم دی د نور فیلډ سره تړاوته فزکس کیمسټری جيوګرافي سٹیټیسټک یا اکونومکس چې کوم دی د بایولوجی سره تړاوته نو یو یو با موږ په ډیټیل سره وایو اونلی چې کوم دی بایوفزکس چې د فزکس لا يا قانون چې سونه دي اغه د بایولوژي سره ستالوق دي نو مونږ باول لا اگزامپل وګورم چې په فزکس کې یو لا لیول چې ګم دې لیور لیور چې ګم دې یو لا د اساس شون تاسو ته پته ده دلته دا لوډ دی دلته فالکرام دی او دا افړټ دی نو چې کله تاسو دلته افړټ استعمال کړئ نو دا لوډ چې ګم دې الوببر چې دې ګډم په فزکس کې وایو سایشو چې کل افورت استعمال کوي نو دا لوټ چګم دی داسې کې دا برکی عدالته فعل کرم دی بیلانس سایشو نو دلته به مونږ وس بایالوجي کې وګورو چې دلته زموږ سره څه دی یو آرم دی سایشو یا یو هاندز دی یو جوینډ دی سایشو دا څه پته ده چې دلته دلته څه دی دلته یو افورت دی استعمالو دا جوینډ چګم دی جوینډ دا څه شی دی د پلکرم دی په بایو کې او دا وزن چې کوم دی وزن دا څه شي دا یو لود دی نو دا مونږ سره چوتو لګ تاسو اگزامپل والی نو خامخال د افړټ چې کوم دی تاسو استعمالوي کینې د کله دلته افړټ چې کوم دی هغه استعمال کئ دلته جوائنډ ایس ایشو او د فلکرم استعمال کئ ایس ایشو نو چې کله تاسو دلته مطلب افړټ استعمال کئ نو چې چل بوشي دا لوټ چګندې دابه اوچت شین مونته پته ولګې دا د فزکسونه لاس چګندی د بایلوجی سره چګندې ډیر زیات تعلق ته صحیح شو وو د ويم اگزامپل چګندې اغه مونږ ګورو چي دلتہ بڑھلې برډز صحیح شو چي برډز چګندې دو فلاینګ څنګه کوي مونږه تر لابل وه چي ایوري اکشن از ان ایکول ان اپوزټ ری ایکشن تاسو پته دا چي د بل وینګز دی صحیح شو د دې برډ وینګ چکلا سې شی د بل وینګس چکم دی کله د دل ته هوا د هیر دی سې شو هیر دی چې کله د دې بل د وینګ چکم دی دا سې شی پرېشې پرېس دا یو اکشن شو غنم دا یو اکشن چې غم دی شو کو او دل ته چې غم دی هیر دی هیر هوا ده سې شو هیرو او دا هیر چکم دی واپس چکم دی په دې باندې سو کې ری ایکشن وکي نو دا برډز چکم دی برډز د سو کې د پلاینګ وکي واو لوزی سې شي وچت شي د ډوټاستم د نن موږ ته دا پته ولګې دا چې د فزکس تېسون لاس چکم دی د بایولوجي سره چکم دی سکه کې ډېر زیات تعلق ته سې شو بل ډایګرام چکم دی اغا د بيدمو چمکادر چکلا چمکاردر چګم دې د شپې تاسو پته د نايټ کې چې دې کله زین د مخامخ سره شي نو دې بچګم دې د بسنګ پته دې چېګم دې وېوز دلته تاسو پته دا چې وېوز چېګم دې اغه سکه دې بارته راو کوه گی او دغه وېف چېګم دې دلته د یو شي سره یا یو لینګ اګریزم سره چېګم ټکراو شي نو واپس چېګم دې د ایر ته پته او واپس چېګم اواز راشي او د پتهولې گی چيبار چې ګم دې سدي او پسونه کيلومټر کې چې ګم دې دا پراته دي دلته بل اگزامپل له دلته تاسو یو ليوينګ ارګنزم دي نو د چم کاردل ته وسنګ پتلېږي دته به دا پتلېږي چې دې بچي ګم دې سو کې دا وېوس چې ګم دي دا وسی کې بار تراو کوي اپ دته پتلېږي چې دلته سدي دلته ليوينګ ارګنزم پروت دي نو سې ایشو د خپل ا ډایرکشن چې ګم دې غسه کې چينچ کې نن ته دینه پته ولېږي د فزکس سونه لاس چکم دي یا قوانين چکم دي اغه مونږ اسکو په بایالولوجي سکوایو صحیح شوکه ام ار ایز یو مشين دي یا ایکس ري ج تاسو کوی داستې چکم دي د فزکس تشورن قوانين سکندي اغه مونږ اسکو د بایالو سرسي دا یو ریلیټډ ټرم دی سې شو بل زمو سره بل زمو سره دی بایو کیمستري د کیمستري سونه ريایکشنز دي اغه په پلانټ کې په انيمل کې یا په مایکرو ارګنزم کې څنګه کیږي لکه تاسو پته درلود چې کاربن ډايوکسائډ چې کلمنګ ريليس کو او واټر سه شو او پروتین د سیندسې عمل له چې کلا او بوتي چې ګم دي د انور په موجوده خپل خوراک تیاری اسن لټ کله پدي ليف باندې ولګي نو دوسه تیار کی ګلوکوز پلس اکسیجن دا اکسیجن چې ګمدی دي سکه ریلیز کی او ګلوکوز چې ګمدی دي رخل خوراک چې ګمدی سکه به تور استعمال کی او دا اکسیجن چې کلا ریلیز کی نو سہی شو دا چې ګمدی بیا هیومن سکی دا اکسیجن ګین کی زمونږه لنګ ته لاړ شي پلنګ کې یو بلډ سره شامل شي بیا کاربن ډایاکسایډ مونږ څخه او ریلیز کو او واپس چې ګمدی درشي بیا واټر دې سره چې ګمدی یوځی شي د نور په موجودګي چې ګمدی پلانټ خپل خوراک تر بیا ریسپایریشن دی نو ریسپائریشن په پلانټ کې ګور دا نه په نت یا په ورس کې دیتل د لایټ ضرورت نشته ضرورت نه د جزا شپش پی کوي قود د لایټ ضرورت نشي دا په ورځ کېم کې دي شي صحیح شو نو ریسپائریشن چې کوم دی اوبسنګ کېږي نو تاسو ته پته دا چې ریسپائریشن بسنګ کېږي په پلانټ کې نو ریسپائریشن بداسي کېږي چې کله واټر اکسیجن او په صحیح استعمال کې واټر استعمال کې او کاربن ډایاکسایډ چې کېن پروډوس کېږي دغه ریسپایری یا ریسپيريشن په هيومن کیسنګه کیږي په هيومن کې جگمدی ریسپيريشن جگمدی اغه نوسترل کیویټه په ذریعه کیږي کله مونږ دغه اکسیجن جگمدی زمنګلن تلاړي د لنګ کې یا بلډ سره شامل شي بیا مونږ سکه کاربن ډایاکسایډ جگمدی اغه ریلیز کوسي شو دا یو پُل پروسیس دی دا بیا موږ په ډیټیل سره وای مخه ترازی د ټاپک چې کوم به ډیټیل سرووي د دې سره چې کیمستري یا کیمستري چې کوم دي سونو ريایکشن چې کوم په 42 سره چې کوم دي ډېر زیات تعلق تی سي یو د ایوبل باندې ډیفندېډ دي بل زمو سره چې کوم دي اغا بایو جيوګرافي دي بایو جيوګرافي بایو مطلب د لایف جيو مطلب د ارت او جرافي چې کوم دي څه دي مختلف سم گرافکس کی چې مختلف قسم کی د پلانټ یا د انیمل ډیستریبیوشن چې کوم دي مختلف قسم جګی من معلوماتو د سپذریا د بایو جيوګرافي چسونه انیمل چګم دي دا انیمل چګم دي تاسو نظر راځي دا د ساوت افریقا کې د کیمل دیو چګم دي دی دا پسې کې د پ ایشیا جګن اوسترالیا کې دی او دا چګندې په امپریکا کې دی سې شردې متنوع مختلف قسم کې لیونګ ارګنزم یا پلانټ شو هغه مختلف قسم دا غو زیګونو لوکیشن دا هابټټ چګندې هغه سکو معلومه وسی شو یا د اګرنزم چې ګم دی دا کمز نه راغلی خو دا به تاسو ته پته چې د اګرنزم کمز کې وسیګلکه پولر بیر چې ګم دی پسې چې واور کی ګم دی د شنتی خپل ژوندۍ بصر کوي وسی شو نو مونته رابایو جیګرافي نه دا پته اورګي دا, دا چې بایو مطلب د لایف د جیو مطلب سه د ارت او ګرافیک چې ګم دی هغه څه د ګرافیکس کې چې سونه په ارت باندې سونه ليوینګ ارګنزم دی دا غو لوکیشن مونږ ته پټولېږي چې دوی کم کم کې ځای کې دی صحیح شو لکه په آل ورلد کې یا په پا پاکستان کې والے صحیح شو یا په کالامکس کې یا په اسلام آباد کې سونه ارګنزم دی یا انیمل چې کوم نه دا غي لوکیشن مونږ د سپه بیس د بایو جيوګرافي په ذریعه چې کوم دی هغه معلومو د سېلشي تولې شي بایو جيوګرافي بل زموږ سره دی بایو سټټیټیسټک تاسو په د بایو سټټیټیټکس کې ګمده یا سټټیټیټکس د میتس کې ګمده یو څه یو برانچ دی یا میتېمټکس چې په دې کې مونږ سکو ډیټا چې ګمده سکو ډیټا چې ګمده راوړم اغه بیا سمرایس کو ا بیا چې ګم انټرپریټ کو یا انالایز کو په گرافیک کې چې ګمده مختلف قسم سکو اغه ارهنج کو تاسو به یو اگزامپل دا درکمه اگزامپل دا دی چې کله یو بيماری راشي سې شو نو دا آری بیماری چې کوم دی موږ په مختلف قسم گرافیک چې دا به کم کسته لګي په سونه اچ کې ولګره کورونا وایرس چې راغلی متاسط پتہ چې په پروتین پلس کم کسانو اغته سونه 80% چانسو نو اغه موږ په دې گرافیک کې کوم دی سکه اغه ډیټا چې کوم دی را واخل او بیا په گرافیک یا معشومان ته چې کوم دی یا چې کوم دی ینګ ایج ته چې کوم دی اغه چانس چې کم کمو دا موږ سه په بیس مانو در ستټिस्टیک په ذریعہ مانو یا ستاتیسک بزریه باندې منګه د معلوماتو کې تاسو چرته اسلام آباد یا کراچي سټون سټیټیسټیک مندي پای کې منګه د غورځي سونه خلک چې ګمدي بې روزګار دي سونه خلک چې ګمدي اغه اجهویکیشن چې ګمدي اصلي یا سونه خلک چې ګمدي اغه بې روزګار شي وي دي یا سونه خلک چې ګم دی ایجوکیشن آ ته پروواید د سې ایشو یا سونه خلک چې ګم دی ینګ ایج کې چې ګم دی سونه کسان چې ګم دی هغه تعلیم ناسي لې دا مختلف قسم ډیټا منغره اخلو او بیا مختلف قسم په ګراف کې چې ګم دی شکو هغه انټرپریټ کوو یا انلاس کوو د سړی د دولشي سټټیټیسټک او سټټیټیسټک چې ګم دی د بیل ریسرچ چې ګم دی ډیر زیات تعلق ته پار فیټ کې تاسو یا میډیسن دواین منغو ګورو یا د هیل په اړه کې څونه دواین تیاریږي دا غیچ کوم د مې یو ډیټا راو کوو صحیح شو د دې سرویس د دې ورشي بایو سټټیټیسټک یا بایومیټری یا میټمټیکس صحیح شو چې پای کې مونږ عدد و شمار کوو صحیح شو د لیونګ ارګنزم شو یا د یو بيماری چې کوم دی صحیح شو یا اول آل پاکستان یا ور آل ورلد چې کوم دی مونږ سکو دغه ډیټا چې غندې راو کوو او په ګرافیک کې چې سکو هغه بیا ارهنج کوونې دي شو د دې ورشي بایو سټټیټیسټک بل زموږ سر چې کوم دی لاست چې ګنده بایو اکانومکس تاسو ته پته ده چې اکانومکس څه ته ویل شي اکانومیک چې ګنده یا منافع شو یا څه یو نقصان لکه یو غندوم شو یا مکۍ شو د دې وساده چې ګنده پسل ډېر خکړلې نو د اکانومیک چې ګنده لیول بډې زیسته یې سیوای خو ځکهله بیماری پراله د اکانومیک لیول چې ګنده اوس کی کته شین نو اکانومیک لیول چې ګنده من اوور اول د سبب دغه ګورو یا د پاکستان چې آیت په پا دیوان پاکستان باندې سا سره تي تاسو ته پته د موږ بل ایگزامپل ولکه کورونا وایرس چې راغله په پاکستان ته پاکستان مېشت چې ګنده کمزور کم کړو زکه چې په پا پاکستان باندې پاکستان کې سونه خلک چې ګنده اغه بیروزګار شو شي شو یا چې ګنده مختلف قسم کې کاروبارونه سٹاپ شو بزنس چې ګنده نو سره غربت راغې شي شو د سو د ملک په اکانومي باندې صدقه نه پدی کې مونږه غندوم مکه چاول یا اګریکلچر سونه فیلد چې ګم دې مونږورو چې د اکانومیک لیول های دی یا لو د دی سیشن ډیفرنت egzample مونږ تاسو لیدلې یا مونږ بل egzample مو وایو لکه تاسو ګورې په کلي کې چې ګم دې مونږ یو فصل کړل سیشن دا غي اکانومیک چې کله فصل خي نو کلټس مارکیټ ټوی سې داغه اکانومیک چکم د سیوای کوچ کل بيماري و تراشي داغه اکانومیک چګندې بیا څه شي کټه شې نو دې ته سویل شي ته بایو اکانومیکس وې سې شو یا پلانټ انیمل ډیزېس چکم دې په دې باندې ډایرک یا انډایر ایفیکټیو اکانومیک ای وبانی سې شو چې کل پلانټ چګندې ډیزېس و تراشې نو د منګ اکانومیک لیول چګندې یا د غندوم چګندې منافع شو یا نقصان نقصانات به سیوای کنو سې سی شو نو دې ته سویل شي په توری شي بایو economics